جمال الوجود بذكر الإله محمود غزنوی بارک رازی سلطان محمود غزنوی بادشاہ وقت وہی دا پزل کی یو دری شبہاتو دا واسب کتابونو کی دا واقعہ لکلی چی دا سلطان محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ دا پزل کی یو دری شبہاتو شبہے شکونا یو دری شکیو دا آغی جواب دا تا معلوم نو یو تا دا شکو عزت مندو چی سبکتگین یو مشہور کس تیر شویو دا پلار یا نکانو کی نو چا بویل دا محمود دا آغا پا خاندان کی دے او چا بویل ندے نو تو ویل چی ما تا بسنگ پتو لگی چیزا سبکتگین زویم کنا دای پزل کی شکو چی ما تا ما دس یقینی کمی طریقے سر پتو لگی چیزا واقعی دا دی زویم او نوسیم او دویم دادے چی اللہ رب العزت بزما مغفرت او کی کنکی زخو بزایر دنیاوی نیک کارونم کوما دنیاوی کارونم کوما چی اللہ بما او بخی کنو او بخی دا خو چاہتم پتا نہیں او درم نمبر دادے چی دا عالمان دا پیغمبران وارثان دی وراثت دیر لوی درجه لري یو سره کروڑ پتی دی او زوی چرسی دی چې څنګه مور شو نو بس چرسی کروڑ پتی شو دا سیدا کنه میراث دومره عجیب اسیز دی د یو چرسی نه کروڑ پتی جوړای د یو چرسی نه لین لارډ جوړای نو د پیغمبر خو ډیر لوی درجه ده د پیغمبر وراثت عالم ته ملو شي نو دا خو ډیر لوی درجه ته ورسو دا یو عام کس دی د پیغمبر په وراثت باندې ډیر اعلی مقام ته ورسیدو نو هغه ول د خناپس خناپس ماشومان او دا غریبانان غریبانان چنی منی او دا چکم دے ترکارین را غنڈائی نو دا ہم دا پیغمبر وارثان دی چی دا سنگ دا پیغمبر وارثان دی او دا ما تا سا طریقے سر دا شبہ زمان دا ذہن لے لیشی شک اسے سلکی بے خیال رات لو بس سری لے خیال رازی وی حسل دا سی دے چکم دے پلہ روان دے خشم و خدم سرا او سورلیانی فوجیان پولیس والا او دا سی پلہ روان دے روان دے دیر شوخ سر دشپی چی دشپی روان دے وی کتلی دسی لری جینا یو دا ڈیوی یو ڈیوی اولی دلا نو دا شپیر ڈیوی دا لری جینا اخکاری چی لگر انامی محمود غزنوی وی تاقا مخامخ دا ڈیوی سنگا دا سک دا شپیر ناستے ہو دا سکی ویل رازی دل تلی گرزو پدا غلار بطیر شو پدا غلار بانی چکم دا سی تیرے دا چی وی کتلی التا یو وڑو کے معشوم ناستے او قرآن پاک یا مثلا خپل سے کتاب دے اگے کلاو کڑے دے او اگا ڈیوی او اگا شم سر دا سی ناستے خپل دغه کئی نو دسر خو اسونمو ډیر سیزونو دا سه چراتلا هغه بارا نه قتل چکل ډیر درز دروز زیات شو نو دسه برو قتل چې څه چلو شو دې شپې ته ګورو دې درز دروز ته ګور چې دا سه برو قتل سلطان محمود غزنوی د په سر باندې ولاړ دا خو نه پیږي چې دا سره خپل کتاب سره لګي هغه ورته بچی سکه ویل کاکا ته ګوري کنه زه د الله کتاب ګورم زه خپل مطالعه کوم سټڈی کوم د دین نو اور دی بچی دا ما تم پتہ دے چیتا سٹڈی کے مطالعہ کے او دا اللہ دین اس دا کے خوزما مطلب دا دے چی پا دیش پا وانی دلتا سکے دیتا کہ تو ریش پیتا گورا او تو وڑو کے ماشو می دلتا ناس دے نو اگر دا یو در دیتا لے خبر اکڑلا ویلے کاکا تا سر ہوڑیر ساز و سامان دیتا زمان نس خبری زمان پا کور کی دا ڈیوی تیل نشتا زمان مور پلار دیر غریبانان دی زمان دا شپی ڈیوی نشم بلا ولی زمان پلار سر دومرا خرچ نشتا نو ویل دا ڈیو دا چا دا ویل دا دلتا دا چوکی دار دے دا شپی دلتا چوکی دارا کئی نو دا خپل ڈیو زان تا بالا کڑی دا نو لہذا ما دا غنیمت کو گرنل زر آزم دا شپی چکم دے دا چوکی دار دی ڈیوی تا کینم او زخپل مطالعہ کم او دا اللہ کتاب کورم محمود غزنوی زڑا زڑا کی آرہ آرہ شو بعضی خبری سڑی زڑا آرہ آرہ کی بے دا وہاڑوں وڑی کی معشوم تک تو رشپا ستا خزا چکم دے عزت مند تو تے بر اوخے جا بر اندوانا پرتا درا گوزے گا بر شتا وے نا دا گزو یارے گا ما بر او دا وڑو کے معشوم دے عزت مند تو تک تو رشپا کی دی او ڈیوی لان دے ناستے تا سینی یری گی چیو زناور بر اشی ما بو ما منی باملوش ما منی باد باران رش او دا سی بر اشی او گا ڈیوی تناستے نو دا محمود غزنوی زڑے ارا ارا او دی بچی تا خو زما زڑے خپکو زما په بادشاہت کې داسې قیمتي هیرې شته او داسې قیمتي موتیار شته او موږ سره ستاسو قدر نشته نو هغه سره چې کوم دی بعضې کانو د چاندۍ یا د سرو زرو یو لالټین وو پخوا بادشاهانو به قیمتي قیمتي څیزونه ځانته ساتل هغه لالټین یو لور کویل بچیا سبا نه بار کوسې ته مه راځه بازار ته مه راوځه او دا لالټین ځان ته په کور کې بلاوه او په دې کې مطالعه کوه او د الله کتاب کوره
اگر تیل ندا زنال ویل گور زیدل پخپل زل سره در کوم ویل سړیا کاکا من سره دیوشتا د دیوی تیل نلرو دیو غو من سره کور چشتا د دیوی تیل نلرو دیوی تیل را سره نشتا اگر تیل بچیا ستا د پارا ماهانه دومره دومره وظیفه مقرر شوا د سرکار د طرف نه د دیوی تیل بم درزی او دومره دومره وظیفه بم درزی خو بس ته د الله دین حاصل ک تکرش نن زمن حکومت والا خلق وی وی دین وی مدرسو دنیا لسور کڑی یو دو وفاق مدرسی 100,000 حافظ قرآن پا یو کال کی چکم دے امت لور کڑا 100,000 دو قرآن حافظان او 55,000 دو دین زیاد عالمان صرف دو وفاق دو مدرسونا عزت مند علماء علماء کرام معاشری لال وفاق ورکڑا مدرسو ورکڑا نو محمود غزنوی کور تلاڑی و دشوڑی ارزلخ پاو غمگینو چکور منگ سر دین قدر نیش داد طلباو چکور تلاڑی و دشو نو دده پزلک ماتا استویلو دریشو بہاتو یو چیز در سبکتگین زوی یم کنا دویم چی ما با اللہ بخی کنا دویم دا وارو وارو ماشومان او دام دا پیغمبر وارسان دی دا دریش کونیو نو شپی چی و دشو های های چکم کسان دا علماء دا طلباو خدمتو نکی اللہ را بولیدت دا غوی دنیا نم جنت جور کی دا سردار دو جہان دا چازلی چیز دا دی دا پارا کم کم وظیفے کئی راش وظیفہ دا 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 علماء خدمتو نوکا دا علماء دا وارثانو چی پیغمبر دا بانی میرا بانش اللہ دا بانی میرا بانش محمود غزنوی دا شو دا شپی سردار دو جہان ورلہ پا خوب کرا لی یو جملے ورطو بیلے یو جملے یو سینٹنس یو خبر ورطو اکڑا اللہ رب العزت داغا غدریوانا شکوک و شبہات دزلنا ختم سو ورطوی نبی علیہ السلام وی اے دسو بکتگین زویا اے دسو بکتگین زویا تا زمان دا وارث خدمتو کو اللہ رب العزت تعالی جنت در کرو او اللہ تو بخلی چرا پاسی دو دیر زیاد خوشا لو اور ٹول خلقو لے دعوتو کرو چاہو تیری وجہ صدا وی زمان پزلک دریشو بہی بھی اللہ ختم کرے ما چی بیگا دا اگا معشوم دا طالب علم خدمتو کرو دا مدرسی خدمت میں اکرو دا طالب علم اللہ رب العزت سردار دو جہان ما تا خوب کی رو لے گلو او ما توی تا دا سبکتگین زوی اے دا سبکتگین زویا تا زمان دا وارث خدمتو کو نو دا بلا شبہ میں محل شوچی دا معشومانم دا پیغمبر وارثان دی او درے ما شبہ میں چی اللہ با مغفرتو کی کنا سردار دو جہان پا خلے رات ہوئے لے چی اللہ رب العزت ستا مغفرتو کھڑلو نو دا دیو جین عزت مندو علماء سرا او عالمان سرا و مدرسو سرا خدرو سن سا تعلق عالمان سرا ساتھ عزت مند سن سا درجہ کے ساتھ 400 درجی پکال کی او ملاقات دیولی نہیں خدا عالم